چې دا ځوانان راغلي دي دلته تنه زده کوي دا صرف موږ د دې لپاره چې د پښتنو جغرافیه تقسیم ده سیمې تقسیم دي د مخالفینو تر ولکه لاندې دي زموږ پر ډېرو سیمو باندې چې هغوی پنجاب ته نږدې دي پر هغوی د هغوی اثرات دي نو زموږ په دې څو ضلعو کې د اتڼ له منځه تللی دی موږ غواړو چې دا د پښتنو زوړ کلتور چې دی دا یو برخه ده دا اتڼ دا موږ دوباره په دې خیبر پښتونخوا کې دود کړو دغه شان چې کوم دغه پروګرام دغه اتنې مو پکې وي نو زمون بم ډیر زات دغه شان شوق وګړو چې موږ اتنو کو زده کړو نو هم د محکمې او موسسې دوه چې دغه یو کلتوري رقص دی یا زمون چې کوم کلتور سره تړلې یو شیز دی دا موږ د فولکلور سره او موږ د بنره دونه موږ ډیر زات یو قسمه خفه کیدو غونډه به نن چې دای هغه سټیپونه موږ زده کوو چې کوم د نیمې وګې اتن د اول دویم درین سټیپ د دین ورسته چې دای همدارنګا یو بدری ډولونه به د اتن خودل کیږي او اتن ډیر زیات ډولونه لري ټول خونه کیږي حکومت چې ملي اتن دی د پښتنو هغه هغه بدل ته ټول شاګردان ته خودل کیږي یقینا ډیر د خوشاله خبره ده چې زمون کلتوري رقص چې کوم اتن دی دا هغه پړونی ځل داسې پیل ځل باندې دینه مخکې دا شرطندې شو چې باقي د دې کلاسز دي او موږ په کوم څه کتنو خو دا یو ډیر خو اقدام دی چې روحاني بابا غسه او دا ځوانان لګیا دي اتن سکه وړي او پټا دي ټول دا باندې ځوانان چې اتن کا ذهني فشار د دوی کمیږي خپل کلتور خپل فرهنګ برخې ته فکر کیږي او اندارنګا دوی پوهیږي چې موږ څومره سولیز خلک یو موږ څومره امن پسند خلک یو موږ د جنگ خلک نه یو نو دا نړۍ ته یو پیغام ورکول دي.